سوكم يار دا سر خوڑلے ایپون غواڑی سوكم يار دا سر خوڑلے ایپون غواڑی خبر اگران شو دا خکولے ایپون غواڑی دا بازی خکولے پا خوگا خبر هم رضا شی دا بازی بازی نازولے ایپون غواڑی دا بازی خکولے پا خوگا خبر هم رضا شی دا بازی بازی نازولے ایپون غواڑی د خپل وجود حسن په دغه یو قیمت خرڅوي دا ځنې ځنې شرمېدلې ایپون غواړي د خپل وجود حسن په دغه یو قیمت خرڅوي دا ځنې ځنې شرمېدلې ایپون غواړي دا نور څه نشته د ټیک ټاک په مرض اخته دی یو کالجي هلک راغلی ایپون غواړي دا نور څه نشته د ټیک ټاک په مرض اخته دی یو کالجي هلک راغلی ایپون غواړي گران گرانی د مونږ د رزق په تلاش کې ګرځو خاورینه دغه خدای وخلې ایپون غواړي ډیره زیاته مننه شالو.